خو دا بدقسمتي ده زموږ حکمرانانو ځوانان هېر کړي دي زموږ حکمرانانو رویه نوجوان دشمن رویه ده زموږ حکمرانان په هرو حوالې سره چې کومې پالیسۍ اختیار کړي دي هغه ځوان مخالف او ځوان دشمن پالیسۍ دي پاکستان کې 45% شرف خواندګي ده د تعلیم لپاره بجټ نشته تعلیم حق دی د هر ځوان او تعلیم حق دی فرض دی د ریاست چې هر ځوان ته ورکړي خو تعلیم نشته دی زموږ د تعلیم بجټ دا شرمناک حد پورې کم دی زموږ د ځوان دپاره سپورټس فیسیلیټیز نشته دی دا د لوبو میدانونه زما ځوان یا په خوړونو کې لبې کوي یا په مقبرو قبرستانونو کې د سپورټس دا لبې کوي او ټورنامنټس کوي سپورټس فیسیلیټیز نشته دی ګراونډز نشته دی زما د ځوان دپاره روزګار نشته دی 10 लाख ځوانان هر کال جاب مارکیټ ته راځي 10 لکه ځوانان دا هر کال پاکستان کې د روزګار قابل کیږي تعلیم یافتم بے تعلیمم روزګار نشته د ځوان دپاره ځوان ته 80 کاله کې دی تعلیم ورنکړه ځوان ته 80 کاله کې دی روزګار ورنکړه ځوان ته 80 کاله کې دی سپورټس فیسیلیټي ورنکړه او دې سره سره په ځوان باندې د سیاست دروازې بندې کړې دي سیاست اغوا دی په پاکستان کې 64% ځوان دی په کار دا و چې په صوبایي اسمبلی کې ځوانان 64% ځوان دی اکثریت ځوان دی په کار دا ده چې په قومي اسمبلی کې او په سینټ کې ځوانان 64% اکثریتي طبقه د ځوان طبقه را په کار دا ده چې لیډرشپ کې اکثریت د ځوانانو خو دلته د 80 کالونه د 40 کالونه د 10 کالونه څه ټبرې مسلط دي څه خاردانونه مسلط دي څه موروثي شخصیات مسلط دي او هغه خلکو د پاکستان سیاست هایجیک کړی دی د پاکستان سیاست کې ځوان ته د کردار ادا کولو موقع نه ورکوي د پاکستان د سیاست دروازې د پاکستان په ځوان بندې کړي دي د پاکستان سیاست موروثي سیاسي جماعتونو دا هایجیک کړی دی د پلار او د زوی په لاس کې هایجیک دی د پاکستان سیاست د پلار او د لور په لاس کې هایجیک دی د پاکستان سیاست د یو څو خاندانونو نالایقه شهزادګانې دا د پاکستان په سیاست باندې مسلط دي او هغه ځوان چې اکثریت کې دی هغه ځوان چې ټیلنټډ دی هغه ځوان چې په سترګو کې چمک دی هغه ځوان چې په تندي کې نور دی هغه ځوان چې په څېره کې رڼا ده هغه ځوان چې په ذهن کې منصوبې دي هغه ځوان چې امنګونه دي جذبې او ولولې دي هغه ځوان باندې د پاکستان د سیاست او د پاکستان د پارلیمنت دروازې بندې کړې دي دا سیاسي غلامي ده او د پاکستان ځوان به د سیاسي غلامۍ دا زنځیرونه ماتوي او دا سیاسي موروثي جاگیرداري دا شخصیات پر سیاست نه لرې کوي